د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو سره په ټلیفون خبرې کړي او خبرداري ورکړه چې په پاکستان د هند برید د افغانستان د سولې لپاره د هغوی په ګډو هڅو بدې اغېزې کوي. محمد قریشی د امریکا د بهرنیو چارو وزیر سره په ټلیفون کې د هند د برید او په پاکستان کې د خلکو د احساساتو په اړه خبرې وکړې. قریشی ویل هند د خپلو اهدافو لپاره د سیمې امنیت د ستونزو سره مخامخ کوي او پاکستان سوله غواړي خو په خپل ملي حاکمیت تیری نشي زغملی. قریشی وایي چې پمپیو ته یې دا هم ویلې چې د هند د چلند له کبله به په افغانستان کې د سولې لپاره ګډې هڅې اغېزمنې شي. د یادونې وړ ده چې پاکستان د هند په پلاوما د ترهګریز برید نه وروسته څو ځله دا ویلې چې د هند او پاکستان ترمنځ د شخړې له کبله د افغانستان د سولې په خبرو اغېز کیدای شي. له دې وړاندې په افغانستان کې د پاکستان سفیر هم ویلي وه که چیرې هند پر پاکستان حمله وکړي نو د سولې پر روانو خبرو به اغېز وکړي. د پاکستان سفیر د خبرو سمدستي وروسته د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په کابل کې د پاکستان سفیر ورغوښتې او ورته ویلي وه چې د کشمیر مسله د افغانستان د سولې له خبرو سره تړاو نه لري. افغان حکومت په دې اړه خپل رسمي اعتراض هم د پاکستان سفیر ته سپارلی وه.